دا یو غزل دی ملګرو چې وایي په شانتې د بالول به یې خبرې خرڅولې په شانتې د بالول به یې خبرې خرڅولې یارانو یو سړي دلته سندرې خرڅولې په شانتې د بالول به یې خبرې خرڅولې یارانو یو سړي دلته سندرې خرڅولې او یو ښکلی به ټوکری په سر راتلو د دغه غر نه یو ښکلی به ټوکری په سر راتلو د دغه غر نه او په ښار کې په ښاریانو یې ګورګورې خرڅولې او یارانو نه یې منم نه منلی مې پښتون دی یارانو نه یې منم نه منلی مې پښتون دی او دا چا چې په پنجاب باندې کونترې خرڅولې او نن هغه خلک شاته د هر چا نه پاتې شوي نن هغه خلک شاته د هر چا نه پاتې شوي دا چا چې په پیسو خپلې وزرې خرڅولې او د دیر په چکر لاړم باجوړ ته مې نظر شو د دیر په چکر لاړم باجوړ ته مې نظر شو ټوپکې خرڅولې چا خنجرې خرڅولې او د اوسن په بازار کې په ډوډۍ پسې ملګرو د اوسن په بازار کې په ډوډۍ پسې ملګرو چا اغستې او چا خپلې ملګرې خرڅولې او یارانو غیر مذهبو ته په دې کې ګناه نشته یارانو غیر مذهبو ته په دې کې ګناه نشته او دا مونږه پې په خپله ملغلرې خرڅولې او عثمان خیلي ویښتو پې مسلمان به مسلمانو عثمان خیلي ویښتو پې مسلمان به مسلمانو کافرو به په مونږ له کټلانچرې خرڅولې او په شانتې د بالول به یې خبرې خرڅولې یارانو یو سړي دلته سندرې خرڅولې یو ښکلی به ټوکری په سر راتلو د دغه غر نه په ښار کې په ښاریانو یې ګورګورې خرڅولې او یارانو نه یې منم نه منلی مې پښتون دی دا چا چې په پنجاب باندې کونترې خرڅولې نن هغه خلک شاته پاتې شوي د هر چا نه دا چا چې په پیسو خپلې وزرې خرڅولې او د دیر په چکر تلی د دیر په چکر لاړم باجوړ ته مې نظر شو ټوپکې خرڅولې چا خنجرې خرڅولې او د اوسن په بازار کې په ډوډۍ پسې ملګرو چا اغستې او چا خپلې ملګرې خرڅولې او یارانو غیر مذهبو ته په دې کې ګناه نشته دا مونږه پې په خپله ملغلرې خرڅولې او عثمان خیلي ویښتو پې مسلمان به مسلمانو کافرو به په مونږ له کټلانچرې خرڅولې او یارانو یو سړي دلته سندرې خرڅولې په شانتې د بالول به یې خبرې خرڅولې